سلامونه. زما نوم اسلم کاکړ، لکه څنګه چې تاسو ته معلومه ده، او زه په دې ویډیو کې کوشش کوم چې مختصره وي. د defined frame with اسلم کاکړ چې زما یوټیوب چینل دی، دغه د لارې به دا ویډیو زه ستاسو سره شریک کوم، او دا به د کردانو او د پښتنو چې کوم یو کمپیریزن دی، په کردان په ترکیه کې، پښتانه په پاکستان کې، چې زما د پی ایچ ډي د ډیزرټیشن یو موضوع. کردان او پښتانه دواړه چې دي دا په بیلابیلو ملکو کې پراته دي. پښتانه په پاکستان کې، په افغانستان کې، لکه څنګه چې تاسو ته معلومه ده، او دغه رنګه کردان په ترکیه، په ایران، په عراق، په سیریه کې دي، او پښتانه او کردان دواړه بیا په یورپ، په امریکا، په بیلابیلو وطنو کې ژوند کوي، چې د دې جګړې او د دې دردو، د تکلیفو، د دې لري تللی دي، او یا حالاتو په دې باندې مجبور کړی دي چې په نورو وطنو کې ژوندونه وکړي. نو ما ولې دا پښتانه او کردان د دوی کمپیریزن ولې ضروري وګڼي؟ د هغې دلایل ډیر دي، خو دلته په لنډو ټکو کې دا چې دا دواړه یو دوی هغه ټولنې دي چې خپل سټیټ نه لري، ریاست نه لري. حالانکه بعضې خلک به پر دې باندې زما سره شاید نشي متفقه یا پر دې باندې تنقید وکړي، خو هغه پر خپل ځای دي. خو زه دا وایم چې پښتانه او کردان دواړه هغه ټولنې دي چې د هغو خپل ریاست نشته، چې په هغه کې دوی خپل ژوند فیصلې د خپلې پر خپله خاوره باندې، د خپلو وسایلو باندې، او د خپلو د ژوند د مختلفو نورو ایسو په اړه هغه فیصلې خپله نشي کولی. پښتانه تاسو ته معلومه ده، په پاکستان کې د پاکستان د جوړېدو مخکې د باچا خان بابا تحریک، او تر هغه مخکې نور داسې تحریکونه راغلي دي د برټشو د کوم بارني قوتونه چې دي د هغو په ضد راپورته شوي دي. خو زه په هغه تاریخ کې نه ځم. زه دلته په لنډو ټکو کې دا چې په تېرو سلو کلو کې د پاکستان د جوړېدو مخکې د باچا خان تحریک، او دغه رنګه بیا د ناپ د پاکستان د جوړېدو بعد د ناپ، او بیا د اوس عوامي نیشنل پارټي او پښتونخوا ملي عوامي پارټي په 86 88 89 شاوخوا کې چې جوړې شوې. نو او بیا په 2018 کې پی ټي ایم راځي. نو په دې دوران ډېرې کیسې دي، ډېر ایونټس دي چې هغه بالکل دلته به ډېره ګرانه وي چې زه تاسو سره شریک کړم. خو لنډه دا چې مطلب پښتانه په پاکستان کې ځپل شوي دي، او 25% آبادي د پاکستان د 245 میلیونو خلکو. په ترکیه کې کردان چې دي هغه هم 22-25% دي، او بیا په ایران او په عراق او په سیریه کې پراته دي. ما دا ضروري وګڼله چې دا د دوی کمپیریزن ځکه یو میتھډولوژیکلی it makes sense because دواړه تقریبا د آبادی په لحاظ باندې یو رنګ دي، او نور مشترکه د دوی چې کوم تجربې دي هغه دا دي چې دواړه په داسې ریاستو کې پراته دي چې په هغه کې د فوج او د ملیټري انټرونشن په سیاست کې، او بیا د ډنډې زور او مسلې د زور په لارې حل کول، لکه په ترکیه کې ملیټري کوپز راغلي دي، او دغه رنګه په پاکستان کې موږ تاسو ته معلومه ده. نو یو دا
چې دی د دوی مخامخ د یو داسې ریاستو سره دي چې په هغه کې زور و ډنډه او لکه د فرانس فنان چې ویلي دي چې دا هغه ریاست بخښنه غواړم هغه ریاستونه چې هلته مسله د جبرو او د زورو د جګړې د دې د لارې د حل کېدو هڅې کوي خو یو پولیټیکل ډایالوګ نشته که نه که وي هم هغه محدوده وي نو دا په دواړو ملکو کې again with differences دا دواړو د ټولنو دا سره مخامخ شوي دي او بیا دواړه چې دی د اسلام سنی مسلمانان دي تقریبا تر ډیره د پوری دا دوی ټولنې دا اسلام په دې مزاحمت په دې کې څه رول دی لکه باچا خان څرنګه د اسلام د چې انټرپریټیشن او د خدای خدمتګار او نان وایلنت فورس تقریبا 100,000 کسان د تیار کړل او په ترکیه کې د دې په 1920 شاوخوا کې بیا کردان چې کوم علماو او لکه شیخ سید سو عبید الله سو دارنګه خلک چې هغه مذهبي لیډرانو خو هغه زور د لارې د سټیټ د دې مزاحمت وکړي کنه وایلنس او خپل د ازادۍ او د خپلو د کردانو د آیډنټیټي د شناخت او د دوی د ژوند د دفاع په لاره کې زور د دې د طاقت استعمال وکړي د وایلنس استعمال نو د مذهب څه په دې کې رول دی خو دا رنګه مطلب جغرافیه د دواړه په داسې ځای او ځکه وخته کې پراته دي چې په هغه کې مطلب غرونه دا پر خپل ځای باندې هغه یو دغه لري او رول لري لکه څنګه چې کردان وی چې the Kurds have no friends but the mountains خو خیر دا هغه باندې هم تنقید شوی دی چې mountains او friends خو دي خو they could also be the enemy ولې چې دا وطنونه بیل ساتلی دي او یو د بل سره هغه رنګه رابطه یا یو تعلق یا یو کنیکشن چې باید جوړېدلی شوی د دې غرو بغیر هغه رنګه نه دی پاتې شوی خو خیر دا یو بل بحث دی د دې هرې نقطې 200-300 پاسې ام exaggerating but په بلاو مختلفو زاویو سره انسان کتلی شي نو دا زه بالکل لکه یو دریا په کوزه کې درته بندوم چې هغه د 5 کلو کار دی هغه امپاسبل ده چې په دې 20 منټو کې دا زه تاسو ته په ګوته کوم نو خو د کردان او پښتانه په دې جلا سیمو ملکو کې پراته دي خو د دوی تجربه چې د تجربه د خوږو تجربه او د ظلم تجربه او د اپریشن تجربه د بیکوري تجربه د فیصلې چې یعنی د دوی په داسې ملکو کې ژوند کوي دا دوی ټولنې چې هلته دوی ته دغه اختیار نشته چې د خپلو په خپلو ژوندو باندې خپل اختیار ولري او فیصله په خپل وکړي د خپل زړه او د خپل دماغ او د خپل یو چې هغه یو د ژوند یا روح ورته ویلی شي دا خو مطلب لکه زه په دې ټکو کې درته بیانوم چې حقیقت هم دی که نه یو انسان چې آزاد نه وي د هغه ژوند به څه وي که نه نو ازادي دا نه ده چې د انسان څه زړه غواړي هغه ده کوي ازادي دا ده چې یاره په دې قانون په آیین په دې کې دننه چې ماته کوم زما حقوق دي او هغه که د ازادۍ هغه که د برابرۍ هغه که د ځان د دفاع هغه که د تعلیم هغه که د روزګار هغه که د امن
دا ډېرې بنیادي نکتې دي، دا ډېر بنیادي حقوق دي چې مطلب اوس د دنیا په ډېرو ځایو کې دا خو پر دې باندې خوګر سره تقریبا لکه ډېرو ځایو کې بحث هم نشته که نه، چې مطلب دا خو باید چې وي که نه. نو پښتانه او کردان دواړه په داسې ریاستو کې میشت دي چې هغه ژوند په داسې ریاستو کې کوي چې هلته جبر او زور ډنډه خصوصا بعضی ادارې لکه فوج او سیکرټ سروس لکه مثلا په پاکستان کې ISIS په د ترکیه کې هم دغه رنګه مطلب فوج سو او د فوج ډنډه ماري سوه او د فوج زور سو. کردان تر ډېره وخته پورې خپله ژبه نه سوه ویلی، خپله دا کومې سیډیانې یا کیسټس به په مځکه کې پټول چې سټیټ ایجنټس یې ونه ویني، پر هغه باندې سزا وه. تر اوسه پورې ما په کردستان کې وخت تېر کړی دی. زموږ د دوی ژبه دا دواړه Indo-Aryan branch of languages، بیا په هغه کې د Indo-Persian branch of languages، مثال کوردش وو، کم خلک چې ورسره بلد دي یا ولد دي د دې ژبې سره، نو ډېر کامن مطلب ټکي شته. لکه مثال موږ خره ته خر وي، دوی کر ورته وي، موږ سپین ته سپین وي، دوی سپي ورته وي، موږ ژړ ته ژړ وي، دوی زر وي، او سره ته موږ سور وي، دوی سور وي. خو خیر دا یعنی یو بل اړخ دی د دې کمپیریزن. خو په لنډو ټکو کې زه تاسو ته غواړم چې هغه بنیادي نکتې چې دی هغه درته په ګوته کړم. هغه دا دی چې دواړه د ظلم او د جبر سره مخامخ، خو دوی لارې چې دي د دې ظلم او د دې جبر د ځان خلاصولو چې کومې لارې دي هغه بدلې دي. مثال کردان 1920 شاوخوا کې ریبیلینز وو چې په هغه کې دوی د زور له لارې سټیټ چې ترکیه د اوټومن امپایر د نړېدو یا د ختمېدو بعد جوړه سوه. نو په دې اولو شلو کلو کې 4-5 یا زیات ریبیلینز د کردانو د طرفه راپورته سول. هغه هم بعضې وخت په خپل دفاع کې، بعضې وخت د خپلو حقوقو د غوښتنو په له امله، او بیا د سټیټ چې کوم زور و ظلم و هغه دا ریبیلینز نور انټنسفای کړل. خو خیر دا د 40 بعد تر 1940 شاوخوا کې ترکیه چې وه یو یوني پارټي پولیټیکل سیسټم و، د ریپبلیکن پارټي چې وه که نه، د اتاتورک. بیا په دې کې د ډیموکراتس دا بله پارټي جوړه سوه، بیا لږ سپیس پیدا سو، او بیا ځه مطلب 50s 60s 70s کردان کوشش وکړي چې د ترکیانو سره چې کوم مارکسسټ او لیفټسټ ګروپس وو د هغو سره د هغه پر پلیټفارم باندې د خپل حقوقو د دې لپاره غږ پورته کوي. خو هغه مطلب هغه دغه خبره ده که نه، د پښتانه وي چې د دې اردو کې هم دا زما خیال سره دا ایکسپریشن دی چې د سپي لکۍ چې 100 کاله هم په پایپ کې بنده کې سیده پرېږدي هغه هم کږه پاتې شي. خو کیدای شي دا ماله خلکو اورېدلی دی دا ایکسپریشن. خو خبره دا ده چې مطلب ترکان پرته هم هغه کردانو دا محسوس کړل چې د دوی کومه ایجنډا وه یا د کردانو چې رایټس وه هغه ډي پلیټفارم کړل یا په شا they were put on the back burner. نو کردان راولاړ سو، خپلې پارټیانې جوړې کړې. هغه کومې چې پارټیانې به دوی جوړولې په 70s و 80s پرټیکولرلی 90s کې هغه به سټیټ کانسټیټیوشنل کورټ به یې بین کړلې. خو په پاکستان کې بیا پښتانه چې تر د دې دغه له مخکې د عوامي نیشنل پارټي او د پښتونخوا ملي عوامي پارټي چې د باچا خان او د عبدالصمد خان چکزي کومې پارټیانې وي، دوی د ناپ عیسوي له
د بلوڅانو سره، د سیندیانو سره، د بنګالیانو سره او بعضې روشنفکره ګوندونه یا خلک د پاکستان په نورو ځایو کې هم د دې حصه وو تر هغه وخته پورې چې پښتانو دا محسوس کړله چې مطلب تاریخ به تاسو معلومي خو لکه زه کوشش کوم چې په کمپیریټیو انګل باندې لږ زیات وخت درکم. نو خو دا اوسو چې پښتنو هم دا محسوس کړله په 80s کې چې یاره موږ ته خپل د دې خپلې پارټیانې سیاسي ګوندونه پکار دي چې وي او هغه بیا جوړ شو او په پاکستان کې پښتنو لکه هغه ابوبکر صدیق چې وي چې مطلب د پاکستان د جوړښت بعد د پښتنو هغه اسی خو لکه فکری پی او دا رنګ په پښتون زلمای په 1970s کې دا غي علاوه د پښتنو سیاست د پرو دیموکراسي سیاست پاتې شوی دی. حالانکه پښتنو ته دا معلومه ده چې دا پاکستان کې خو دیموکراسي هغه مطلب لکه په نامو باندې هم نه د دیموکراسي تر 15 کلو زیات د فوج ډایرکټ حکومت دی، دا غي علاوه بیا انډایرکټ او بیا دوی کم نان سټیټ اکټرز چې استعمالي مطلب یو خو ډایرکټ اپریشن دی بیا انډایرکټ اپریشن دی د بیا خپل پر دې باندې بل لیکلي مسوي دي چې دی اپریشن او ریپریشن او سپریشن او ډایرکټ او انډایرکټ دا مطلب په پاکستان او په ترکیه په دې کې دواړو کې ډایرکټ او انډایرکټ اپریشن د پښتنو د کردانو په خلاف باندې سټیټ کړی دی او ورسره د بلوچستانو هم دغه دی بلکې بد حال دی په پاکستان کې. نو سوال بیا دا جوړ شو چې یاره دا دوه ټولنې دي دا دوی ټولنې چې دي د دوی تجربه چې د خوږو د ذلت او د بې عزتۍ او د دربدرۍ او د بېکورۍ او د پرځان او په وجود باندې د اختیار نه درلودل دا د دې اخر مطلب لاره څه ده د دې زه د راوتلو لاره څه ده. نو کردانو په 1978 کې د کردستان ورکرز پارټي چې عبدالله اوجلان او دارنګ نور د دوی کردش سټوډنټس طالب علمانو په ترکیه په انکره او په استانبول په دې ځایو کې وخت ترکي او دا ماته په دې هم دا ډیره لکه رانږدې یو تجربه ده د دې کردانو لکه موږ خپله پښتنو د بلوچستان زه د پښتونخوا زه د وزیرستان او زه اسلام آباد او پنډۍ او لاهور او په دې رنګه ځایو کې موږ زده کړې وکړې سبقونه مو وویل او بیا دې تجربې دا نورې هم زیاتې شوې که نه دا nationalism یا د national consciousness یا nationalist consciousness دا خو په اکثرو پښتنو کې د پی ټی ایم یو مثال دی زیات راپورته سو په هغه وخت کې چې کله موږ په دې ښارو کې ژوند وکړو که نه چې یاره دا خو بدل ژوند دی دا زموږ پخوا خو ژوند سره شته نه دا کومه کیسه ده دا ولې داسې دی که نه. زه ذاتی طور مطلب زما دا تجربه وه چې په کلي کې د کلي سکول د کلي دربدرۍ وې نیستۍ وې ډوډۍ په څه بده پیدا کېده لایبرري تل شل کال زما عمر و چې ما اول چل ولیدله بیا نو دارنګه بیا چې زما دا خیال و چې دا زما ذاتي او مسله ده هغه امریکن سوسیالوجست Wright Mills هغه وی چې there is a difference between troubles and issues. Troubles دا دي کنه چې ته راوځې ګرمي د وشي او یا د ګرمۍ زبد وړي یا بس ناوخته سو یا بجلی ولاړه یا ټرین ناوخته راغلی یا دلی مطلب موټر برخراب سو دا د هر چا په ژوند کې کېږي که پنجابی که بلوچي که پښتوني که سندهی که سپینې که تورې که هر څه که کردي که ترکي troubles د هر انسان په ژوند کې وي لکه څنګه چې ما مخکې خبره کړې وه د double suffering of the oppressed because we suffer we have troubles because we exist خو هغه troubles نشي پاته کله چې هغه په ایشوز کې بدل شي ایشو چارلز میلز دا وی رایټ میلز وی چې ایشوز هغه دي چې هغه یو د یوې ټولنې سره په خصوصي توګه
د هغو په تجربه کې راځي، هغو ته مخته کېږي او په یو پیټرن کې وي. لکه مثال په کوټه کې هزارهګان چې په کومه طریقه چې په کومه بېدردي او په کومه طریقه چې د دوی قتل عام وشو، دا ټربل نه دی. This is an issue. This is a horrible issue. هغه رنګه د بلوچ سره چې کومه کیسه روانه ده، disappearances او د دوی مطلب قتل عام او genocidal state violence، دا یو ایشو دی. ایشو زیاته مطلب this is not a trouble, right؟ دغه رنګه پاورټي یو ایشو دی. خو دا لکه د دې analytical distinction between trouble and issues چې یو بل sociologist David Snow د individual grievances او collective grievances په اصطلاح کې پیښوي. چې individual grievance دا دی چې یاره زه ناجوړه یم، یا زه again بس لیډ سو، یا ما کرایه نه ده ورکړي، یا whatever, right؟ collective grievances دا دي چې د یو ټولنې سره د یو پیټرن په یو شکل کې په بار رامخته کېږي او هغه خالي د هغه ټولنې سره کېږي. نو اوس مثال غربت دی. غربت په پاکستان کې په ډیرو په بیلابیلو ځایو کې ستا. غربت خو دا نه دی چې خالي د پښتنو په سیمه کې دی او په د پښتنو په سیمه کې به زیات وي. داسې بعضې ډېرې علاقې دي چې هلته ډېر غربت دی. خو دارنګه نورې مسلې دي لکه state oppression, securitization, death, destruction, displacement. دا په پنجاب کې نشته. دغه رنګه disappearances دا په پنجاب کې نشته. لکه پر کم سکیل چې په مطلب سکیل خو ته پرېږده، خو دا د بلوچ سره چې کومه لوبه روانه ده او کم ظلم روان دی، دا یو ایشو دی او دا د بلوچانو ایشو دی. دا د سټیټ ایشو دی خو بلوچ ایکسپیرینس کې. خو anyways to come back to what I was trying to say that زه چې کله لاهور لاړم ما ته د دې شي ریلایزیشن وسو چې یاره دا ټربلز نه دي که نه، دا خو ایشوز. دا د وزیرستان قسم دغه خبره کوي، دا د کلاسیک الله قسم دغه خبره کوي، دا د کان مترزیو، د مسلم باغو، د خانوزیو، د باجوړو، د بنو، د دې دا خو مطلب دا زموږ سیمه چې ده دا یو مسله شته چې دا هر کس دغه ناروي که نه چې یاره موږ له کومه ځایه راغلو که نه. نو هغه یو پولیټیکل اویرنس، یو کانشیسنس راپورته سو. کله چې د ټربل دغه تجربې، زما ذاتي تجربه د نورو ملګرو سره چې کله دغه ټربل په ایشوز کې موږ فریم کړل چې یاره مسله دلته بله ده، دا خالي دا نه ده چې زما پلار مړ و چې زه د 2 کلو وم، یا زما مور کونډه سوه او موږ شپږ کشنیان پاتې سو وغیره. هغه ټول دا مسله تر هغه ډېره غټه ده او د دې په شا پسې داسې عوامل فیکټرز شته چې هغه باید چې په کار وي چې موږ سټډي کړو. نو دغه زما موټیویشن او انسپیریشن چې هغه بیا زه په امریکا کې پاتې سوم. مطلب د ماسټرز یو ډیګري ما وکړله، بله مو وکړله یو پیس اینډ جسټس سټډیز، بیا په ګلوبل افیرز کې. نو د پی ایچ ډي دپاره ما انتخاب د کردانو د پښتنو د موازنې د کمپیریټیو سټډي هغه وکړی چې ولې ما ته معلومه شوه چې یاره دا کردانو هم دغه مسلې دي که نه. خو سوال بیا دا ماته پورته شو چې یاره د دې ځای د خلاصېدو طریقه ده څه، او د خلاصېدو طریقه د ازادۍ طریقه یا لاره تګ و داو د هغه داسې ټولنې چې هغه د هغو خوښ تقریبا یو وي، د هغو پر هغو چې کوم ظلم سټیټس وو تر کړی هغه یو دی، خو د دوی لارې د ازادۍ لارې، هغه ازادي بیا ځان ته یو جلا لکه څنګه چې په مابین کې زه ودرم دا سلف ډیټرمینیشن. د دې مطلب خالي دا نه دی چې ملک دی، د دې مطلب دا هم کېدلی شي چې ته په دې ملک کې دننه لکه په پښتانه په پاکستان کې دننه پر خپل ځمکه باندې خپل وسایلو باندې پر خپل ژوندو باندې د ازادۍ یا د سلف ډیټرمینیشن ګارانټیز غواړي. هغه دا دی چې موږ خپل ژوند ته لکه موږ د دې ژوند د ملک د آئین او قانون په دایره کې دننه چې څومره هم کېدلی شي که نه موږ په ازاده ژوند کول غواړو، او که نه راپرېږدی موږ به راوځو، موږ به بیا هم راوځو، موږ به بیا هم راوځو، موږ به بیا هم راوځو. صحیح ده؟ ول ازادي بل دا په یو سپیکټرم باندې دی سلف ډیټرمینیشن. دا هم کېدلی شي چې یاره موږ دا فیصله وکړله چې موږ د دې سره اوسو نه، دا نه دي خلک، دا نه دي سټیټ، دا دروغجن سټیټ دی، د ظلم او د ډنډې او د توپک او د ټینک او
د بارودو د دې زاخوا په خبره نه پوهېږي نو لکه بلوڅو چې کومه یو ځان ته فیصله کړې ده چې یاره بعضې فیکشنز د بلوچ چې دي یاره په دې کې موږ خپل ده جلا یو خودمختیاره ریاست غواړو بل دا کېدلی شي چې راولاړ شي د سال پښتانه بعضې وخت په تاریخ کې دا هم رامخته سوي ده دا کیسه چې پښتونستان چې هغه د افغانستان پښتانه د پاکستان پښتانه حالانکه زما په خپله چې هغه سره پر یو ځای شي او یو ځان ته ریاست د پښتونستان ورته ویلی شي خو پر دې باندې راځم بیخي په یو منټ کې خو د ازادۍ مطلب یو خو دا دی چې په سپیکټرم باندې بل دا دی چې بدلېږي د حالاتو سره دا ګولز بدلېږي که نه یو خو په سټیټ کې دننه چې حالات دي ریجنل حالات و ګلوبل ګریټ پاور پالیټکس د دې ګرد لکه کومې فیصلې چې کېږي هغه په دې کانټیکسټ کې کېږي که نه هغه که دا کم موومنټس که د کردانو دي که د پښتنو دي که د بلوڅانو دي دا خو انسانان دغه فیصلې کوي که نه نو هغه فیصلې پر هغه بنیاد باندې چې څومره د دوی سوچ ویژن یا پوهه وي چې حالات ګلوبل دا هوا رخ په کومه خوا دی امریکا څه غواړي چاینا څه غواړي روس څه غواړي هغه څه غواړي هغه دا ګرده په دې کیلکولیشن کې راځي خو هغه یو بل بحث دی بله ورځ په هغه باندې بیا پر هغه باندې هم بحث کوو خو زما ذاتي دلچسپي په دې کې ولا چې یاره د خلاصون لاره څه ده د دې ظلم او د دې درد د خلاصون لاره څه ده او ټولنې ولې یوه لاره خوښوي او بله نه خوښوي او د دې دا کوم هغه عوامل دي which factors influence these decisions why did for example the Kurds decided to fight against the state in 1984 and Pashtuns have never decided such a strategy Pashtuns have never pursued such a strategy د دې وجه یې څه ده صحیح ده دا خبرې په کالج کې هم کېدلی چې په پلاور کې هم که نه we were young and we were trying to figure this thing out I mean I'm still figuring it out I think it will be a lifetime project but خو دا خبره به کېدله چې یاره بلوڅان په دې خپله دغه کې ډېر کلیر دي که نه چې هغه څه غواړي هغه غواړي او دغه دپاره ډېر په دغه باندې په همت په حوصله او په کرج باندې لګیا دي بیخي مطلب it's a very small population but they're very determined پښتانه څه غواړي دلته که د دې څو منټه وسو زما خیال سره شل پنځه منټه خو وسو خو که یو نکته یا دوې د دې خبرو زه تاسو غواړئ چې در سره په یاد یې وساتئ هغه دا ده او زه دا په انګریزي کې دغه بیانوم او بیا په پښتو کې Here is what I found in this 5 years of work, right? Again, څلور سوه پیجه dissertation دی تاسو تللی سئ لینک یې در سره زه شریکومه تاسو یې ویلی سئ لوستلی یې سئ خو زه دلته I'm trying to put the ocean in a small pot for you. What I found is that there has in the history of the Pashtun struggle, there has not been such a thing as a deliberate, expressly and fiercely and clearly articulated nationalist project in the sense of wanting an independent state. Which has been referred to Pashtunistan, Greater Pashtunistan, or so on. Pashtuns have always been reluctant. If anything, they have their politics and their strategy in the past, how many years at this point, 77 years in Pakistan, they have tried to frame their grievances, or they have framed their grievances in a language that seeks actual integration within the Pakistani state, such as equal rights, control over their resources, freedom of speech, civil rights, cultural rights, political rights, economic rights,
living, in short, as equal citizens in the state. And Pashtuns know that they are integrated, but their integration is symbolic. And that symbolic integration is very much something that comes from the state. So the state has this facade of representation, right? The name itself suggests, which is very interesting, Pakistan, that it is a country where there are all these groups, but we are still a nation. We are still a nation state. And this is another conversation that the state nation, nation state, the Pradebandi Balar was Bas Kedalisi. Pashtană, just to sum it up in English and then in Pashto, Pashtuns are symbolically integrated in Pakistan, and they want actual integration in the state institutions and control over their land, control over their resources, autonomy in their individual, collective, political, identitarian ways, and they know that there is no such thing as a democracy in Pakistan. It is at best a so-called pseudo-democratic majoritarian federal state where the Punjabis basically run the show. I mean, to really put it very simply, of course, it is a state where the ethnicization of bureaucracy, of the military, of politics took place long before democratic institutions and civil society institutions or civil society was developed, right? No, پښتنو ته دا معلومه ده چې په دې کې مطلب کومه کیسه چې پر کم طرز روانه ده هغه مطلب it is not a democracy, but they are still trying very hard to find their space. Even though the rules of the game are very twisted, the rules of the game are very much rigged, but they're trying very hard. Their politics is one of, hoping to make democracy better and better and better and better. And that may never happen. But the alternative for Pashtuns is to actually either fight their way out or through this, so-called democratic state. I mean, it's if anything, it is everything but a democratic state. But whatever that means in that context, which means very little, is that the Pashtuns are also, I think, very afraid of the alternative. The alternative of like the Baloch, what the Baloch have done. Pashtuns, in my research, I haven't found any evidence, any empirical strong evidence for Pashtun nationalists and Pashtun political parties desiring a state of their own where they can live freely, whatever that means, either merging with the Pashtuns of Afghanistan. That is another separate issue there. Whether that has ever happened or whether that has ever been wished. I mean, some say Pashtun nationalists in Pakistan, for example, haven't really been in favor of such a thing, because that would mean for these nationalists to be, small fish in a larger or in a large pond. That they would rather be large fish in a small pond. मतलब غټ مای پښنی تالاب کی او یا کښنی مای په غټ تالاب کی دا یو انټرېسټینګ دلته یو تویل شي analytical tool or an expression to make sense of this, right? چې پښتانه نېشنلستان په پاکستان کې بعضې خلک دا خبره کوي چې نه غواړي چې دوی د افغانستان سیاسي او بیا په هغه کې بیخي په ډېره لاندې سطح راشي in terms of power and so on, prestige and that makes sense. I mean, there is, I think, some element of truth to that. خو بله دا دی چې افغانانو هم دا کیسه دا رنګه نه ده غوښتې. مطلب some say that at best it has been a diversionary tactic. چې د افغانستان کم پښتانه دي هغو مطلب
again, this could be very controversial, or some people will disagree. That's totally fine. This is I think the way of having a conversation. چې افغانانو هم دا په صحیح معنا باندې دا شی نه دی غوښتي چې دوی مطلب داود تر یو حده پورې په دې اخته او ترقي او بیا ډاکټر نجیب دا ویل کېږي چې هغه سنسیر کمیټډ کاسو لیډر او چې واقعي هم دا غوښتل، خو دا هم ویل کېږي چې د افغانستان او په تاریخ کې چې کله هم دا رنګه لکه پښتون زلمی و دا نور هغه یو سپورټ و، هغه بعضې به خلک خامخا و چې هغه به دا د زړه غوښتل، مینه به یې درلودله، سنسیریټي، اخلاص به خو as a whole دا یو diversionary tactic په تور هم استعمال شوی دی چې هلته to deflect attention, divert attention from what was happening in Afghanistan چې یار پښتونستان جوړو، نو هغه یو diversionary tactic په توګه استعمال دی. خو خیر مطلب دا خو کمی خبرې چې څوګي دي، کمی چې کېدلی سي هغه ځانته یو جلا ځای لري، باس پر کېدلی سي، او کم چې ممکنه دي په روان وختو کې هغه هم کېدلی سي. دا خو هغه د یو زما په انټرویو کې د یو پېښور تکړه کس دی زما ورسره مرکه وه، هغه وایي چې there is no such thing as permanent human nature. And هغه زما خیال دا دی چې دا permanent human nature نه صرف یو individual سطح باندې بلکې یو collective سطح باندې دا کېدلی شي چې که پښتونستان تر اوسه پورې هغه رنګه یو ناره نه ده پاتې شوې، کېدای شي چې جوړه شي. Nobody can prevent Pashtuns from doing that. I mean, there will be, of course, there will be resistance, there will be horrible bloody violence, but it is possible. There is, of course, like where there is a will, there is a way, right? Now, but the issue is that آیا پښتانه دا غواړي، او زما تجزیه یا زما انالیسس دا دی چې Pashtuns are afraid of the uncertainty of a future which they don't even know, right? They don't know what will happen if they would like a state of their own. That would mean a war with the state. And that is a very scary and difficult thing to do. I lived in Kurdistan او په کردانو په علاقه کې داسې کور او داسې کس ما نه ولیدی چې هغه یا د کور یو دوه درې څلور پنځه سړي د لاسه ورکړي وو، یا ورک وو، یا مړه وو، یا لادرکه وو، مطلب ښځې لادرکه وې. نو دا ډېره غټه قرباني غواړي، دا ډېر غټ زور غواړي، جنګ و ازادي، دا مطلب it is not a joke, right? دا هم دی چې د دې کله چې وخت راشي بیا وخت را هم شي، دا هم زه نه وایم چې دا ممکنه نه دی، ممکنه دی. خو again this will be another conversation for another day. What are the barriers to adopting an armed struggle. خو پښتانه په لنډو ټکو کې زما په علم په یو داسې تجربه یا په یو داسې تعلق کې پساو دي چې له هغه دوی غواړي چې ځان خلاص کړي، او د ځان خلاصېدو لاره نه ده ورته معلومه چې هغه لاره څه ده. او دا لکه یو سړی چې په یو بیکاره او ټاکسیک ریلیشنشپ کې چې اټاچمنټ هم سوی، خو د اټاچمنټ سره سره تکلیف هم ډېر باندې تر سوی او خوږ هم لیدلی. خو هغه د خوږو او د اټاچمنټ د تجربې ځای دا زده کړم کړي چې to how to live with it, how to cope with it. دا خو یو personal, psychological, in personal and psychological terms کنه. We all have been in relationships where it has been horrible and you just don't want to be in it, but you also don't know how to get out of it. So Pashtuns really, I think, as a collectivity, as a nation, as a people,
are stuck in this horrible relationship with the state, which is extremely cruel and toxic and violent, and they just don't know how to get out of it and what is the way out of it. A lot of them, including these leadership, the leadership of Pashtun political parties, I wouldn't have any doubt that they, may be wondering and imagining what is the way out. But what is also difficult is that it's not going to be free, it's not going to be easy. Look at the rishtes, the talukas, the relationship as a a period of uncertainty. So Pashtuns, Pashtane chidi, aga da ځانته غوره کړ کې ده یا خوښه کړ کې ده چې یاره مسلې خو ډېرې دي خو اوس مې یو څه چم ورسره زده دی یو ماته ګوډه یو لاره لکه ستا it is not perfect. It is I mean of course every day they pay a price, but it is this, the increasing state violence then could change things, right? Like Maulana Khanzeb, Ranga Kasan, the Minzabri, unknown, elements. Of course, we know who these unknown elements are, but my understanding is that Pashtuns are stuck in a bad relationship. At the risk of repeating this, Pashtuns are stuck in a terrible relationship from which they can't wait to get out, but they just don't know how to get out. And they would rather be in this toxic, horrible place because they have found a way or two to cope with it, than the uncertainty that will come from a route, a path that they will take, and that will probably cause horrible violence and death and displacement to the community, and I think this, for example, for me, it gave me this idea that which is why Pashtuns know that they are stuck here, but they think probably the best way that they know right now is to continue to play their part in promoting democratic values, democratic institutions, and so on. نظر دام دی چې لکه پښتانه وي چې یشتې مردي پر یشتې مردي زما نشي خیال چې پښتنو به دا بالکل تر لږ کړي ده چې دا کیسه بس ختمه ده خو دا د حالاتو په رونیا کې دا تر اوسه پورې زما ذهن ته دغه زما دومرې سر په خلاصېږي چې کیسه دا ده چې دوی غواړي چې ښه ژوند خو دغه ښه ژوند لري No, they are stuck in this place and they're trying to get better and better and better at getting their rights. If this continues for years to come, violence, state violence, no, that will turn the table. What's the expression? Turn the table around or turn the table up on the state. بیا د دې ګارانټي نشته چې کېدای شي وایلنس هم استعمال شي خو وایلنس دا که زه وویم که نه وویم زه خو د دې like my place is not to say to use violence or to not use violence because that's not my decision. Probably I also understand چې that decision مطلب د ډیرو خلکو تر یو حده پورې سړی دا فیصله په اختیار کې راویستلی شي بعضې وخت د اختیار زه دا فیصلې ووځي که نه داسې هم کېدلی شي لکه په کردانو کې په 82 کې چې کوم وخت هلته د فوج رول د کو 80 کوز چې راله 80 یا 82 کې نو په دیاربکر د کردانو چې یو سمبولیک پولیټیکل کیپټل دی په ایسټ کې نو هغه کې سټیټ مطلب activistan, peace activists and writers and
Kurds چې هغو به د خپلو حقوقو نارې وهلې هغه یې سره راغونډ کړل په یو پریزن کې بند کړل او په هغه کې دومره زیات ټارچر باندې وکړي چې اکثره کردان بالکل مطلب د ژوند of course کرکه وسوه او لسو کسانو خپل ځانونه مړه کړل په جیل کې نو هغه خیرنۍ بان شو یا هغه خیرنۍ ډنډه وه چې هغه په انګریزي کې چې expression دی the straw that broke the camel's back چې هغه د اوښ ملا ماته کړله نو دا بعضې وخت چې هغه کوم و دې ته زه inflection point وایم چې هغه inflection point I mean it's not my term but this is a term used commonly right inflection point دا و چې مطلب دا کسان چې یې مړه کړل دوی چې خپل ځان مړ کړل کردان وویل چې یاره دا خو د په یو چم نه پرېږدي که نه دا خو چې مطلب these guys will never leave you on your own نو دغه رنګه چې محسود نقیب الله محسود په کراچۍ کې مړ شو که نه دا د پی ټي ایم لپاره یو انفلیکشن پوینټ حالانکې پی ټي ایم خو اوس موږ ډېره په اسانه او په ارزانه بعضې خلک نوم اخلي بعضې خلک دا په یاد ولرئ چې دا په یو داسې کانټکس کې راپورته شو چې د مور زوی د فوج د آی اس آی او د غفورو د باجوو د دې نوم نه شو اخیستلی دا زما په یاد دی یو آرټیکل چې په ډیلی ټایمز کې ما ولیکئ چې په هغه کې ما دا وویل چې دا داسې دی لکه یو پل چې پر ویشته کراسی دا د پی ټي ایم چې کوم ریزسټنس و که نه I think the title of the article was Walking a Tightrope. It's something impossible to do. No inflection points راځي کېدای شي په دې روانو 15 کلو کې یو داسې انفلیکشن پوینټ راشي چې په هغه کې پښتانه دا ډیسایډ کړي چې یاره enough is enough او خو تر اوسه پورې د دوی سره راغونډه ومې دلته پر کردانو زه کم وغږېدم پر پښتنو زیات وغږېدم په راروانو نورو ویډیوز کې په ډیټیل نور مجلس کوو خو په لنډو ټکو کې دا چې پښتنو تر اوسه پورې دا نه ده ډیسایډ کړي دا فیصله یې نه ده کړې چې دوی یو آزاد ریاست غواړي کله چې دا فیصله وکړي چې آزاد ریاست غواړي یو د پښتونستان موومنټ یو which doesn't seem like something that will happen very soon or ever I don't know I mean nobody can predict but دومره تر اوسه پورې چې کومه سټوري ده هغه دا ده چې پښتانه پساو دي او لاره کوشش کوي چې لاره وباسي هغه لاره د ازادۍ لاره چې یعنې ځان ته د ریاست هغه ډېره اوږده ده او هغه ډېره ازغنه ده او هغه ډېره دردناکه ده او هغه ډېره غیر یقیني ده او د هغه په پښتو کې موږ د بارانه زه تر ناوته د کېدلو ډېر غټ په هغه کې امکان شته نو له هغه زه او ډېره سخته ویرم دا او بیا د پښتنو سټیکس هم دي افکورس دا پر دې باندې بیا بل دا هم یو تر یو حده پورې ډېر ضروري دلته ګڼل باید چې وګڼل شي هغه دا دی چې پښتانه په فوج کې شته پښتانه په بیوروکراسي کې شته د پښتنو بزنس شته په دې وطن کې سټیکس شته نه غواړي دا خلک قلم نه وغواړي چې دا دوی د پښتانه نېشنلستان د یو داسې لاره خپله کړي چې هغه د دې ګردو ژوندونه ورسره تباه شي خو د دې مطلب دا هم نه دی چې پښتانه پر خپل ژوند پر خپل روح پر خپل کلیکټیو کانشیسنس خپل د دوی چې کوم کلچر ثقافت ژوند هغه باندې اختیار لري دا و دې ته زه د انکلوزیو ایکسکلوژن یو اصطلاح استعمالوم چې دا پښتونز are inclusively excluded or coercively included in the state structure where they are not free to decide what they want and how they would like to live on their own terms. No, دا په دې باندې بل ورځ هم مجلس کو خو کردانو دغه ډیسایډ کړي چې یاره د دوی سره زموږ ژوند نه کوي نو کله چې یو ټولنه او یو په یو ټولنه کې یو ډېر غټ زورور مطلب یو پارټي یا یو ګروپ یو موومنټ دغه ډیسایډ کړي نو هغه بیا هغو ته زړه تاره کله چې یاره موږ دې ته
دلته موږ نشو پاتې کېدلی که نه نو ځکه هغو جنګ وکړي خو خیر مطلب اوس کردان تر اوسه پورې هغه جنګ خو نسو کامیابه هغه د 50,000 کسان پکې مړه دي خو هغه it depends on how you see it ما چې کوم په کردستان کې وخت تېر کړی نو د جنګ دومره ګټه یې ورکړه ده که نه چې زه به چې کله به دوی نسو ویلی اوس یې وایي په پبلک کې دغه زه به غزلې چې کله به دوی به کیسټان پټول په 60s او 70s کې اوس په استنبول په سټریټ کې په کردش ژبه کې به ته غزلیار وې آرټسټ لګیایي نو اف کورس بعضو کردانو دا نو ethnicity or group is a monolithic entity بیل خلق پکښې دي په پاکستان کې پېښور ویلیو کوټو مطلب د وزیرستان او په دې کې د مځکې او د اسمان فرق دی که د مځکې او د اسمان نه دی خو د وورو د اسمان پورې فرق دی یا د مځکې او د وورو پورې فرق دی مطلب people have different interests and different from within the same community right no لنډه دا چې کله د یو ګروپ د یو ټولنې ځای په یو ریاست کې چیرې دی او دوی غواړي څه او هغه د دوی سټراټیژي یا لاره تر یو ډېر حده پورې متعین کوي کنډیشن کوي چې انفلوئنس کوي نو پښتانه په دې باندې نه دي تر اوسه پورې کنوینسډ قایله چې I guess that's the word چې دوی د ځان ته یو جلا ریاست جوړ کړي کله کې دا یو که دغه ګول بدل شو بیا کېدای شي سټراټیژي هم بدله شي خو فلحال دا دی چې ویره ده او کنفیوژن دی او مطلب فساد دی کردان هم at least I'm not saying they have found a way but سوال دلته دا و چې وایلنس ولې او نان وایلنس ولې او دا شفت بیا ولې پکې راځي پر دې باندې نوري خبرې ډېرې زیاتې نوري کېدلی شي نو فلحال دا نور شپږ څلوېښت منټه شو نور یې نه اوږدوم دلته ختموم او نور مجلسونه په راروان اپیسوډز کې او don't forget to subscribe to I never thought I would say this but I'm saying this now to the defined frame with Aslam Kakar دا خو زه خپل تیکن به که سکرپټ باندې دی لیکلی نه کېدای شي ضرورت راته پیښ هم شي خو دا بالکل د زړه خبرې مې در سره په اسانه پښتو کې په سمپل پښتو کې در سره شریک کولې اصل کې دلته مین دغه دا دی چې مو پکار دی چې موږ میثوډیکل او دا سوالونه په سنجیدګي باندې غور باندې وکړو او دا ایکسپلینیشنز دي او پلټنې ضروري دي نو this will continue this will go on no we need thinkers we need not that I'm one but I'm trying to be I'm learning and I'm that is my inspiration if anything in this life but دغه سلسله د لیکو د لوست او د خبرو باید چې روانه وي نو تر را روان اپیسوډ سلامت اوسئ او بیا به سره وینو مننه کور ودان